د جمعیت کارکنان او تړی نیاتونه زی ورزی زی ورزی اسلام آباد تا قائد ورکړی دی دشمن ته چیرن جون زی ورزی زی ورزی اسلام آباد تا زی ورزی اسلام آباد تا اوهو د پیټی آی بستر گول کړی زی ورزی زی ورزی اسلام آباد تا د پیټی آی بستر گول کړی زی ورزی اسلام آباد تا رانا او نکړی په قانون کې تر میمون زی ورزی اسلام آباد تا او قائد ورکړی دی دشمن ته چیلن جون زی ورزی اسلام آباد زی ورزی اسلام آباد تا دشمن د ختم نبوت د زی ورزی اسلام آباد تا